السلام علیکم ورونو، زه یم جاوید ریحان. یو نظم مې راوړی، هیله ده چې د خوښې وړ مو ګرځي. د نظم عنوان دی مونږه څنګه افغانان یو. مونږه څنګه افغانان یو، زه یم ستا د وینو تږی، ته زما د وینو تږی، د تورتم سره ملګری، د رڼا د وینو تږی. دا کرکجنه قواره دا ښکاري، دا د وینو تږی، اوس یې وڅکلې په لپ اوس دی بیا د وینو تږی. دا د چا په لمسون دلته دی د چا د وینو تږی. مونږ تر څو به سکو دا ویني، مونږ تر څو به شرمخان یو. مونږه څنګه افغانان یو. وایي مونږه څنګه افغانان یو چې زمونږ یو هیواد دی مونږ ډک کړی له فساد دی. زورور دی او خاني ده، بس غریب سړی برباد دی. دلته دا سړی فرعون دی او هغه سړی شداد دی. چا ټاپې لاس کې نیولي وایي کفر دی الحاد دی. زمونږ غوڅو ککرولی نوم ورکړی د جهاد دی. تفریقي دي ځان ځاني ده، لمنځه وتی اتحاد دی. مونږ د چا لمن نیولي، مونږ په چا پسې روان یو. مونږه څنګه افغانان یو. وایي مونږه څنګه افغانان یو چې په عقل مو تورتم دی، ظرفیت مو دومره کم دی چې ټوپک سره مو مینه ده او نفرت مو د قلم دی. چې آزاد یو مستقل یو دا مو کال پوره سلم دی. دلته هر سړی بې روحه تش کالبوت دی او صنم دی. دا چې پروت دی نن په لار کې چې دا سر ترېنه قلم دی. دا سرباز دی بیچاره دی، دا په دې وطن مین دی. هر قدم زه په ډار اخلم، هر قدم د لاندې بم دی. د باغچې باغچې وطنه مو جوړ کړی جهنم دی. مونږ تر څو به بدبختیو سره لاس او په ګریوان یو. مونږه څنګه افغانان یو. وایي مونږه څنګه افغانان یو چې په دې شته معدنو کې، په لالونو خزانو کې، په نښترو په څېړو کې، په بادامو په پیستو کې، په سیندونو په ویالو کې، زراعتي ځمکو پښتو کې، په دې دومره ککرو کې، په فکرونو او مغزو کې مونږ د بل چا محتاجان یو. مونږه څنګه افغانان یو. وایي مونږه څنګه افغانان یو چې په سر مې لوبې کېږي، په هنر مې لوبې کېږي، مسجدونو کې قتلیږو، په منبر مې لوبې کېږي، د جرګو او مرکو په لوی ټغر مې لوبې کېږي. هم په سمه مې اوربل دی، هم په غر مې لوبې کېږي. ځنګلونه مې تالا شول، په نختر مې لوبې کېږي. وهي زړه کې راله ګوتې، په ځیګر مې لوبې کېږي. روڼ سحر د غم آغاز په مازدیګر مې لوبې کېږي. ټول تاریخ مې ویني په سنګر مې لوبې کېږي. د دې سړو تودوخو مونږ په خپله شاهدان یو. مونږه څنګه افغانان یو. وایي مونږه څنګه افغانان یو چې د ځان سره په جنګ یم، د افغان سره په جنګ یم. ځان ته وایم مسلمان، خو مسلمان سره په جنګ یم. د رقیب سره په خوله یم، خو جانان سره په جنګ یم. سوله نشته دی، د سولې د امکان سره په جنګ یم. د مذهب په نوم راپاڅم، د قرآن سره په جنګ یم. د مذهب په نوم راپاڅم، د قرآن سره په جنګ یم. یم د وخت داسې انسان چې هر انسان سره په جنګ یم. ریحان هم رانه خلاص نه شو، د ریحان سره په جنګ یم. زمونږ فکر زهرجن دی، نه په بل یو نه په ځان یو. مونږه څنګه افغانان یو. ډېره مننه د اورېدو نه.